مذمت و ترک نفس عن الواز و النص تاسو هغه کتاب لولئ چې په هغه کې مذمت راغلی د دې خبرې چې سړی ځان د واز و نسخ نسپیر کی. افلا تعقلون اي پستا سو عقل نکوي و هذا امر يعلم بالعقل دا ولي کې ورته چې افلا تعقلون ولي وي و هذا امر يعلم بالعقل دا خبره خو په عقل معلوميږي یلکه بل د اور اخلاصې ځان ولې اور نه اخلاصې خدای دې ورک په عقل معلوميږي سړی ډم به خپل خیر لټي اول ځان دې بیا پسې جهان دې او مبلغ د دې انداز هغه ویډم به جهان دې ځان کو وینو ویډیو کو نه لیدي که ځان له دوزخ تلار شي نبی صلی الله علیه وسلم د داسې عالم مثال بیان کړی دی فمثله كمثل سراج يحرق نفسه ويزيء لغيره چې داسې عالم دا مومبتی ده مومبتی ځان سوځي او خلکو له خورانه ورکي نو خلکو کله مومبتی په دې بنیاد مبغوزه ګرځولې ده نفرت دې په دې بنیاد کړې ده چې مونږ له ډېر رڼا نه کوي نه راکې ځان له پیړه ګرځول ټولو ویلې شو مومبتی چیرې چاره دی وجه مبغوزه نه ده ګرځولې چې ځان ټولو سوځو مونږ له ډېر رڼا نه راکې. نبی صلی الله علیه وسلم ډېر عجیب مثال ویلې چې يحرق نفسه ويضيء لغيره بل رڼا ورکي ځان هغه سوځي نو د نور خلک جنت ته بوزي او ځان له دوزخ ته روانه کړه الله مان ورکي. واستعينوا بالصبر والصلاه نو دې ته برولې کوي چې دا معالجه ده دا آیت معالجه ده د دواړو بیمارو د يهودو یو حب جاه او بل حب مال. نبی علیہ السلام باندې د ایمان نراړو د دې دوه سيزونو د وجه یو حب جاه او بل حب مال. په کده باندې ایمان راړو جاه مو ختميږي اقتدار د مال لار را باندې بندي شکرانه ختميږي نظرانه ختميږي پیر صاحب د تبلیغان اولی خلافي بس پیر صاحب د تبلیغان اولی خلافي بس فقط دغه یو وجه ویخه ها د حب د مال له وجه چې خلک پوه شو نو بیا ما د خدای زوی نه جوړی ښه که خلک وې فهم او پوه رااله نو بیا ما د خدای زوی دا غو ترغې پوره بلا شعر روان یوسف پوره دی ته زدا شه کارم لکه ابن الله صحیح شو نو بس دا غیره پر آسان خبره ده چې د تبلیغانو او دعوت والو خلاف شخه چې خلک وې فهم او پوه رانه شي د دین په اساس تقاضو باندې پوه نشي نو حب جا او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل ما زیبان جایغان ارسلا فی غنم بی افسد لها من حرسه المال والشرف لدینه من حرسه المال والشرف لدينه دو وگی شرمخان د ګړو د کنډک د پاره دومره خطرناک نه دی لکه د یو مسلمان د دین د پاره چې حب جا او حب مال سمره خطرناک دی دو وگی شرمخان. نبی علیه الصلاۃ والسلام کمال کوي دا سي عجیب تعبیر ورکی دا سي عجیب قالب کی خبر اور واچي ماز ابان جایغان ارسلا فی غنم بی افسد لها من حرسه المال والشرف لدینه دوگی شرمخان د گڑو د کنڈک دا پارا دورا مزیر ندی دمرا خطرناک ندی لکه د سړی د دین دا پارا او د دیندارای دا پارا چه حب جا او حب مال دا سمرا زیاد خطرناک تی. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا حب جاه دې ته بل حدیث کې ویل دي انها هی الحالقه حضور علیہ السلام وی دا چاړه د دین لپاره حب جاه دا د دین لپاره چاړه دا خدای او دې حرص درکه کوم ځای کې پیدا شکنه
بس بیړې د پلار دی کغر کړه که جماعتي جون کې در کې د ودی هرس پیدا شه چې ما بجې امیر کوی اګه زامیر دینو بیا کار نه کوم ما با امیر کوی مولایان وې په دې قهر اخته ما با امیر کوی یا کامیر نشم ها مې بیا پته ولګی دا چې ته دا کار خدای به پاره نه کې اسره پاره کې او دې د پاره کې او نبی صلی الله علیه وسلم بل حدیث ورته ولي کې ځان سره یاد ساتای کنه ځکه موږ دلته مقصد صرف دا دا دا, دا سبق ویل نه دی مرګرو اخلاقی تربیت کول لیکه چې دې عملی میدان کې د امامت مقام ته ورسی نبی علیه الصلاه والسلام فرمایل تحس عبد الدرهم وتحس عبد الدينار وتحس عبد الخميصه حلاك دي د روپو طالب چې کار کوي سره پاره کار د دین کوي خو سره پاره کوي وتحس عبد الدينار سره پاره کوي اشرفو د پاره وتحس عبد الخميصه د عہده دارې د ورده د پاره خميصه معنا هغه کپړه چې هغه سره عہده معلومیږي وتعس عبد الخميصه حضور الاسلام طبيعت وي ان اعطي رضي ان اعطي رضي وان لم يعط سخط کوورته ورکی اوده خوشاله دي کني کې ورته ور سخط بهړې غر کړه بهړې غر کړه ان اعطي رضي وإن لم يعط سخط تغس تغس وانتكس ولكي كاپو سين سرا هلاك ديشي وانتكس خدای دې په سر لاندې کې او خپې دې په باندې کې او چې د خدای پیغمبر کومې خبرې کوي الله دې امان دا کې تغس وانتكس وشيكا ولكي كاپ سرا فلن تقش خدای دې خپکه داسې اغزې مات کی چې کینسر ته جوړ شي خو وشیکا فلن تقش وتوب علی عبد اخذ بغنان فرسه پیغمبر علیه السلام وای چې دا هغه بنده لپاره خوشالي ده چې دا اسواګی نیولې دي بس کمر بسته ولاړ دی آرډر ته ګوري خادم دی سپای دی منډه وای وتوب علی عبد اخذ بغنان فرسه اشغس راسو سر په ببر دی مغبره قدمه خپلې د خټو ډکې دی اشعص راسو مغبره قدمه خپیه د خاورو ډکې دي ان کانت الساقه فالساقه کومر ترې جو شامیانې بلګې لرګي براړې پوغا سټریج بجوړې خدمت بکې دنده بدر سره ای ان کانت الساقه فالساقه کومر ترې د لشکره خیر کې بل روانې ناخر کرا روانی و ان کانت الحراسا فالحراسا چوکی دارا بکے چوکی دارا کر این استازن لم یوزن مقام داسی بھی که چوٹی غواری نو چوٹی ورطا ہم نے ملا دی گی این استازن لم یوزن و این استشفغا لم يشفع کزان سره څوک سفارشی بوزي نو سفارشی هم د خپل جرمیل باندې قابل قبول ني خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې سره دې ارسه دې بیا ولاړ دې غنان د فرس لاس کړي او چې اړ ورته راځي نو بس منډه کوي خلا نو الله تعالی دې موږ په دې دویم په دې په دې دویم په دې په دې دویم زمره کې راوړي اوس په دې تاسو د زړه خلاص امينو نه وي دغه دا نفس د باور لیدل ډېر ګران کار دی ها نفس دنیا په دباو کې خو نفس دباول ډېر د خنزیر په ویچړ د دباوي
دا نفس انساني دا اړیو د خنزیر جوړې به چرته دباويږي. امام رازي رحمت الله عليه هغه خپل نفس دباوه لوی عالم او دمر طالبان ورته نهسته الګیا وو فلسفه به ورته ویل. یو عالم ته ویل د شپې مې وکتل چې زما په دې بدن کې دم یو تور بلاله. هغه بزرګ ورته وویل وی نفس ته په تکبر داسې ډکته کنه. نفس ته په تکبر داسې ډکته چې وکړه ځان نه علاوه ته بل انسان نه ښکاري. هغه ورته جسو کو وی دلته زما پیر د شیخ نجم الدین کبرا رحمه الله هغه لارځه نفس تسکیه دی وکړي. امام رازی رحمت الله علیه روان شو او سی پلار رازی دا نفس ورته وای نجم الدین کبرا سکن من به ځان باندې چوری تسبیح ور سره یو جاهل پیر به یو ته وو سر دې دومره لوی عالم یو غته به کې نیو الی جما ته وظیفه خو یا ما ته ورد خو یا برته دا چل دا د لطیفه دا د لطیفه سر دې د لطیفه خفی دا د لطیفه قلب دا او دا مراقبه دا او دا مکاشفه دا نفس ورته لګیاره پلار دا درس ول ور کوي یعنی متنفر کوي چې راو پس نه سپغه مخته خدوم نفس سره قسم وکړه بس ور غیلتا خانقاه تا خانقاه دروازه کې کوم ځای چې دا د اسمات لوټه پرته وی هلته خاورو کې پرلاته وو او لوټه به راوسته آبه وړي وړي کولې د خلکو دا د اسمات لپاره سورې مسلسله د عمل کو سورې مسلسله دا نفس ورته بیا د طالبان نشته درته به بستر لاندې چولې وو اور اوس په دوه بالښتونو پراتو لوټ سپیکر باندې کېدلې وو ټول به تاته گوش بر आवाज دا اوس د خدای په قهر اخته خاورو کې ناشته لوټي ماته اوس او بس دو ورته قسم کړې وې چې تا نه بر سړی زوی جوړو مله ولته نه پاسم خو چې تر سو پورې سړی زوی شوی نه ترګه پاسم نه به نفس ورته اخر چې څلون شپه اتر دې تیر شوی به نفس ورته وی پیر صاحب خسړې دي بل ورځ او وظیفته واخله دورته نه لا اورګا لا لږ صبر وکړه یعنی نفس بیا دوکو چې دی لوټنه پاسال ته بیا واخه خوشته کنه واخه خوشته عدالت حضور ډیر تنګ دورته نه لا وخت شته ایم راضی رحمت الله علیه په قصدن مدن چې لاس به خاورو ګنده شو داسې په مخ باندې راخلخه په مخ به راخل دا نفس ذلیل وخه دا نفس ذلیل ان یو شیخ نجم الدین کبرا ته یو مسله در پیش ولې علم کلام ټول علماء محفل کې ناشتي هغه یې حل کوي نشي شیخ نجم الدین وی بس یو سره د مقام رای کې فخر الدین راضی هغه بر دې مسلې په حل پوهیږي بل څوک نه مسلې ولي کلا لفوبه کې ملفوب کړه پته پیولې کا امام فخر الدین راضی الری بالشام مرید را روان دی دروازه کې وځي د لفافه ولي ده ولته ملګری چرته دی اورته ری ته زمير سره خیر خو دې شیخ سپ ته مسله در پیش ده د وطن ټولو علما حل نکړي شو فخر الدین راضی ته وړم څوک بلوي شام کې نو هغه ته وړم چې هغه په دې مسله پوهیږي امام رازی رحمت الله علیه ورته تور شو شیخ سپ نه تاسو کا چې تم مسله حل کې که فخر الدین باندې حل کې که فخر الدین باندې حل کې خور پسې ری ته لارشه اګه مسله حل کې نو کدل ته چې حل کړو بیا ورته تاسو به ته وکم نو شیخ کبرا ورته چې مون فخر الدین باندې قسم خو نه کړي مسله حل کو خدل ته سوچته نه ځکه هلته دیګو ان ورته مسله واغستا ویو قلم را پیدا کا نه غوله قلم راړو هغه ورنه قلم راوړو نو بس دور تا مسله په دوه کرخه کې ولي کله ا مسله ورته دوه کرخه ودايه وصوله چې هغه یوړه او شیخ کبرا وکړه ودا کوم زه را سره ورته ملاوشه اور ته دې دلته لږ پینځل سره دې دلته ناشته او ملنګونه دې دا لوټي ټکای دا او د سماته لوټو خدمت کوي د خانقاه کې نو شیخ کبرا رحمت الله علیه وی وی فبلا وولا لا يكون الا فخر الدين قسم به دا بر حقیقت زګدا تحقیق بغیر د امام راضی نه بل چا دینا شیخ کبرا په خپل را پاسید او راتلو سره ورته السلام علیکم یا فخر الدین اغورت كيف عرفت كيف څنګه دې په نرزه فخر الدين امام شيخ نجم الدين کبرا اغورت من حل المغلقه هذه د دې مغلقه په حل مې او پیجن دي چې بل څوک نشي کوي اورته ته کله راغله لزما سوره دې مونته راتلو خبر نه کړي وینځي ما ولا نفس داسې خبيث نفسه چې هغه طالب درته پرې خدای ما دلته ذلیلو چې غیرت والدي الا یو استرازه
بس بیا بوت بیا فخر الدین رازی ته جوړ شن او بیا داسه مقام ته رسید چې کله مړیدو او محتضر دا شیطان نبی صلی الله علیه وسلم فرمای چې حالت د احتضار کې د هر مسلمان ته رازی او گمراه کوي ښا چې دا څه خدای دې کې دی خدای څه غپ دی خدای یو دی خدای یو دا څه غپ دی په دلیل ور سره وایي ښا نو فخر الدین رازی سره د خدای په وجود باندې دلایل وي 365 دلایل ور سره وایي ښا امام رازی د 365 زلو وینا باب کې 365 دلایل ورته جواب کې وایي ښا نو حالت د مکاشفه باندې شیخ نجم الدین کبرا خپل وطن کې اودس کو اودس الوټه ور سره ودا اودس اغه لوټه راواز دی دیوال له اخلاص کړه وی بی گو فخر الدین ما خدا را بلا دلیل شناختم وای چې خدای مې بی دلیل پیژندلې بس فخر الدین راضی دلته یو جمله ویلا چې ما خدا را بلا دلیل شناختم د خدای وجود بدیهی دی او بدیهیات دلایل نه وایي خدای مې بی دلیل پیژندلې خدای مې بی دلیل پیژندلې امام راضی رحمت الله علیه وفات شو دلته کسان ال تخلقونه ته پوسوک چې بيد داس مسله وا شیخ سی بودس کو داس لوټه را ورغوله بس هم دغه وخت د فخر الدین رازی حالت د ځنکدان شروع وکړه او در تصوف مسائل نی مې تاسو پوهیږئ نه ښه تاسو صوفیان یې نه چې صوفیان نه ویني سبب پوه شي نو تاسو صوفیان شي لو بزرګانو عالمان نه اينه کویا بیات کوي حضرت مفتی صاحب نه حضرت مفتی صاحب دامت برکاتو هم مصیب دی وخت لري عامل عالم دی عامل عالم دی دا داسې اس نه کانو خلقونه ما تر اوسه نه چانه دیم بیا ات نه کړي بس یو میکړه نه پاغي می اکتفا کړی دا یو میکړه نو بس پاغي می اکتفا کړی دا انا کہ الله تعالی غفر توفیق نصیب کو د پاسې دون ان شاء الله چې بس نجات ته پاره کافی دی نه صحیح شو نو ما پیر ډیر لوی سره و نو لوی سره زما نظر کې دی وخت کې پیدا کیږي بل نن مولانا زکریا صاحب رحمه الله ما بیعت مولانا زکریا صاحب نه کړ رحمه الله الله دې مرقد منور کړي مولانا زکریا صاحب دې بل سره انا داسې وکړ چې دا چای چا راوړل نو تاسو مغه اوسئ الله دې ولاړ وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين واستعينوا امداد غواړي استعينوا الله امداد غواړي د الله تعالی نه بالصبر والصلاة په صبر او په صلاة سره بدلتا مستعان ذات دا اللہ تعالی دے استعینو اللہ امستعان بھی دا عمل دا صبر او دا صلات دے بس صبر و صلا نو یو اہم مسئلہ مسألة التوسل توسل ده متوسل پا عبادات اخپلو توسل ده متوسل پا عبادات اخپلو توسل ده متوسل پا عبادات ده غیر دریم قسم توسل د متوسل په زوات فاضل او احیاء او سلورم قسم توسل د متوسل په زوات فاضل او اموات توسل لغتاً
تقرب تویل شي. یعنی دا توسل بسین پا مانا دا توسل بسواد دے. توسل بسین پا مانا دا توسل او توسل بسواد تقرب دے. او پا استلاع دا آل شرع کے التوسل هو التقرب الى اللہ بسبیل الطاعات خدای تزان نزدے کول دی فسبیل الطاعاتو لیکن قرآن کے اللہ تعالیٰ وی اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ یعنی اطلبوا الیہ التقرب بالطاعات مفسرین وتسلو باسی بالطاعات ذکر توسل معنا ده شرعی التقرب الیہ بالطاعات نو توسل ده متوسل په اعمال صالحه اخبلو دا صرف امر جائز نه بلکې تقاضا د دین ده موږ عبادت سره پاره کو خدای ته ځان نږدې کو سره پاره کو ځان سره کړو خدای ته ځان نږدې کو توسل په اعمال صالحه او د غیر جائز ده په اجازه د دی غیر باندې خدای دا دی سڑی دا دی منزونو دا خاطرہ اللہ تعالی دا دی سڑی دا عباداتو پا خاطر پا اجازت دا غیر زکا چی آغا دا خپل عبادات صرف کئی پا خپل تقرب کی نو شاید چی تیزان سر شریک نی خوخ لہذا اجازت آغا لازم دا چرا وای دا ټیکټ زما ځان نه کیږي په خورته رسیدو ته په کې راسره شریکيږي دا دومره پیسې دي چې زه به په خورته رسیدې شم الا توسل په زواحتو د احیاو په درجه د رخصت کې امر جائز دی او دا ثابت دی دا اعمالو دا صحابونا لکه حدیث دا عثمان ابن مزغون اللهم انی اتوسل الیک بنبیک خدا استا پا دی پیغمبر تا توسیل کوم او ذات فاضل ده نبی په د توسل حین الحیات دې کې خلاف کړی دی یو شرذمه قلیله فقط او په ذات د پیغمبر باندې توسل بعد الوفات نیغی او درو کنه کلاسو که سانشن پا ده توسل بعد الوفات جائز ده کنه ده جائز ده جمهور و مذب داره چه ده توسل پا نبی بانه بعد الوفات جائز ده هر چی پا غیر نبی دے
نحین حیاته دلیل دے بانی روایت دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ چی استسقا دا پارے دعا کولا دا نبی علیہ السلام تا حضرت عباس ابن عبد المطلب دا دپو گئے لاس کی خود یا اللہم انا کننا نتوصل الیک بنبیک مونگا دا پیغمبر پجون کے باغب اتاستا توصل کو والآن نتوصل الیک بعم نبیک اس توصل کو اتا تا پترد نبیستا او هر چی توسل لے پا غیر پیغمبر بانے بعد الوفات دا بیا مسئلہ اختلافی دا دا وجد تزاحم دا دلائلونا چسے پا جواز دال دی او سے پا عدم دا جواز دال دی لہذا جائز دا پا درجہ دا رخصت کے او ترک اولاد پا درجہ دا عظیمت کے ہر چی توصل بذات النبی بعد الوفات دے حدیث دا عائشہ دے بانے دال لے خلق ورطا شکوا اکڑا باران نشتا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اغیوے دا نبی علیہ السلام دا قبر مبارک دا سینے پا محاذات کے پدے چت کی یو کوو باسئی سورے جوڑ گئی او بیا اللہ نے تقاضا دے بارانو کئی صحابو دا عملو کو فمتیرو حتا نبتل غشبو وسالت الاودیا وتفتقت الابل حتا نبتل غشبو گیاہان زرغن شوی وصالت الاودیا کندے اوبائے دے وتفتقت الابل وخان سار بشو نو چونکہ مسئلہ کے دے دلائل و تزاحم دے دی وجہ نو امت پا کی اختلاف دے نو کسوک وی چشتا نو اے منگے در سرے انکار نکو اگر سوک وی چی نشتا وای مونږ یې دربانې ثابتونه صحیح شو ستا پنیز به دا جانب راجحي په اعتبار د لایلو د دې بل پنیز به دا جانب راجحي په اعتبار د لایلو حصر د حق نه ستا په طرف دی ان نه د په طرف ته خلا ځکه دا ثابته ورته ولیکئ ځای په ځای به ثابته وو چې په مسله مجتهدون فی کې حق متعینی بالنسبت الى ما عند الله بالنسبت الى ما عند الله خدای خصو به حق یوی او حق متعدد وی بالنسبت الى ما عند الناس اجتهادی مسله ویوم دیتا چې په دې کې الى ما عند الله حق متعین وی او الى ما عند الناس حق مختلف وی متعدد وی واستعینوا بالصبر والصلاة استعانتو کید اللہ تعالی نا بالصبر پصبر سرا صبر لغتن حبستوی
درې مراتب علما خي صبر على الطاعه صبر على المصيبه او صبر عن المعصيه صبر على الطاعه صبر على المصيبه او صبر عن المعصيه بری مرتبی دی او اطلاق دا صبر دا پروجه بانه کی گی زکا پا دے که حبس دا نفس عن المشتهیات روجا کسر دا شهوات راولی نو دا علاج د بیماری د حب المال دی دا علاج د بیماری د حب المال دی او منز تواضع فائدہ کوي نو دا علاج د بیماری د حب جاه دی نو دا الله تعالی علاج خود او بقره کې بزای بزای علاجونه خي تقاضا چې ته کوي نو علاج به ورته خی چې دا یې طریقه ده ذهن بری مانوس کیږي دې سره وانها لکبیره الا علی الخاشعین ضمیر ده ها په نسبت بعضی مفسرین ضمیر ده ها په نسبت بعضی مفسرین راجی ده صلات ته چې دا مونز او پنیز د بازو نورو راجی د دی خصلت د استعانت تا چیسی دا علاج کول دی گران کار خو علاج خود دی او دیر شافی علاج دی خدا علاج کول دی گران کار وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ دَا استعانت خصلت د استعانت لَكَبِيرَةٌ لَسَقِيلَةٌ شَاقَّةٌ شاق او سقيل دي الا على الخاشعين مگر نه په خشوع کوونکو باندې الا على الخاشعين دول الذرازي الخشوع او الخضوع تضرع بالجوارح إلا على الخاشعين مگر په تواضع کوونکو باندې تضرع کوونکو باندې الذين هغه خلق يظنون يعتقدون زکه عقیده دا مفید د نجات دا ځن مفید د نجات نه دی ځن مفید د نجات نه دی د دې اطلاق په جانب راجح باندې کیږي الذين يظنون يعتقدون ويقنون ايقنا ويوقنون الذين يوقنون انهم ملاقو ربهم اخلق چي يقين ساتي چي دوی ملاقو ربهم ملاوي دن کې دی رب خپل سرا و انهم اتاک سر دوی الی دی الله تعالی تراجعونا واپس کې دن کې دی یا بنی اسرائیل او اولاد د یعقوب ان یا بنی اسرائیل خطاب مکرر راوړو تکرار د خطاب دا تخویب من العذاب او دا ترغیب الى الایمان دا پار دے تکرار دید پار را چه عذاب نو یرے گئی او ایمان تراغب شئی اذکرو نعمتی اللتی انغمت علیکم وانی فضولتکم ما فضیلت در کری تاصلا غلال غالمین پا جملہ غالمین بانلے وانی فضولتکم ما فضیلت در کری تاصلا بے ارسال الانبیاء فیکم سنگ فضیلت میں در کردے
فارسل فيهم 14 آلاف من الانبیاء. بنی اسرائیل کې 14,000 انبیاء الله تعالی لګلیو. وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ وَاتَّقُوا يَوْمًا أُجْرِيَ غَوْرَزِنَا. دا اوس تخويف دي مونږ وې چې غاده او تکرار د خطاب سره پاره وکړو تخويف ته پاره نو دا تخويف دي. وَاتَّقُوا يَوْمًا أُجْرِيَ غَوْرَزِنَا لَا تَجْزِي نَفْسٌ لَا تَجْزِي لَا تَدْفَعُ چې نبشي دفقولې نفس یو نفس او ان نفس د بل نفس ناشی انس شی د عذاب ولا يقبل ملا ان بش قبل رد دی نفسنا شفاعت سفارش ولا يؤخذ منا عدل ان بش قبل لدينا لا يؤخذ منا لا يقبل نبش قدل قبل لملا د دی نفسنا عدل فدا بالمال فدیه بالمال ولا هم ينصرون ان بدو ينصرون يمنعون من العذاب محفوظ کول شي د عذاب نه. واذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب نو دې ته ولیکوس جدا وس الله تعالی شپگ مباحث ذکر کئی بنی اسرائیلو کی دارم بنے بحث دیکھ ات نعمتو نا ذکر کئی او دو عذابو نا ذکر کئی چه بنی اسرائیلو بانے میں ات نعمتو نہ کری دی او دو دلمی عذاب ور کرے دی او دا رنبنے بحث دا تر آیت نمبر 15 پوری روان دی یا تدون پوری لنبنه نعمت وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْغَوْنَا نجات در کرو مُنْتَاسُ لَا مِنْ آلِ فِرْغَوْنَا دَ آلِ فِرْغَوْنَا يَسُومُونَكُمْ يُذِيقُونَكُمْ چِسَكَوِي تَاسْتَا سُوءَ الْغَزَابِ نَاكَارَ عَزَابُ يُزَبِّحُونَ عَبْنَاكُمْ دا تصویر دا عذاب دے دا دو سوء الغزاب صورت دے یذبحون ابناکم تشدید دی یذبحون دلالت کوي په تشدید د ذبح باندې یذبحون ابناکم چې سختای سره به حلال او زامن ناری نستاسو دا سختای ولا معنا په کې مراد ده تشدید دال په تشدید باندې ويستحيون نساکم ويستبقون اباقی پری خودا نساکم بناتکم ویستحیونا یستبقونا جوندی پری خودل نساکم لنستاسو لیل استخدام ولغدم الخوف عنهن یو خوبی دوی بانی بیگار کو او دویم یریتی نو چی دی بمزمونگ دی مملکت دا پار خطر شی خزینا سکنی ریدی وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وفي ذلكم ذلكم اسم اشاره اراجيه کا عذاب تھا وفي ذلكم لقدي عذاب کے بلاء وفی ذالکم اپدی عذاب کی بلا ان مصیبتو من ربکم جانب درب ستا سنا غزیم ان دیر لوئی مصیبتو
خدا کرچ ذالکم عذاب شی او فی ذالکم اس راجی کا نجات تا وفی ذالکم اپ دے انجا کے بلاؤن فوزو کامیابیوا فوز فی الابتلا بلا مانا فوز فی الابتلا اپ دے کے کامیابیوا پہ ابتلا کے دجانب دربستا سنا غزیمن بیرلویا کامیابی وایز فرقنا بكم البحر دا دویم نعمت وایز فرقنا بكم البحر فرقنا وایز فرقنا فلقنا او چومنگا وایز فلقنا او چومنگا پتا سبانے البحر سمندر وهو النيل او القلزم ځکه مصر کې دوه دریاب دي دریا نیل او بحیره قلزم او چو مونږ تاسو باندې البحر سمندر فان جنا کو نجات دکم تاسو لا بالعبور تاسو پورې شوي واغرقنا آل فرعون غرق مونږ آل فرعون وانتم تنظرون حال دار انتم تشاهدون غرقهم تاسو دا غیب غرق مشاهده کوله دی ورته ولاړ وغیډو بدل وایذ واغدنا موسی 40 ليله دا دریم نعمت خدای وایو نعمت دا نجات می درک دریم نجات دویم نعمت دا صحیح شو ٹھیک شو دویم نعمت دا نوری دویم نعمت دا چه سمندر میں اوچو او دریم نعمت دا چه ما تاسو تا دا عبادت دا عجل نباد غفو اکڑا لنبنے نعمت نجات دریم نعمت ستاسو پوری کول او د فرعون غلقول او دریم نعمت د عبادت د سخینه بعد ستاسو عفو کول وایذ واغدنا موسی 40 ليله واغدنا باب مفاعله کله په معنا د نفس فعل لازم یعنی واغدنا موسی 40 ليله او واغدنا په معنا د امرنا امر وکم موسی علی السلام تر سلویخ تو شپو د چله کشه چې چله به تیرې سمکه چله به لګې او یا وعدنا موعدا په خپل معنا ده وعدناه ووعدنا مونږ د سره وعده وکړو دو مونږ سره وعده وکړو وَإِذَا وَعَدْنَا أَمْرَكُمْ مُوسَى مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامُ 40 لَيْلَةً بِسَلْوِيخ تُشْبُو 40 لَيْلَةً يَقُومُهَا وَيَصُومُ نَهَارَهَا سَلْوِيخ تُشْبُو سچل بکی کرکٹ بکی ز يَقُومُهَا وَيَصُومُ نَهَارَهَا چې دا شپې په عبادت ژوند کې او د شپو د ورځو په روزي نیسي ثم اتخذتم العجلة ثم په معنا د فاده فتخذتم العجلة پس اونې ستاسو العجلة سخيلا الهن العجل معنا الفصيل د غوابه چې ته وای پس اونې ستاسو سخيلا الهن معبود من بعده من بعد ذهابه الى التور پس دت لو دنه کوه تور تا من بعده من بعد ذهابه الى التور باغس پدی سویو چې د عجل نه اله جوړ کو درې شوینو یو دا چې بقری سره احیا د میت شویو نو دای جنس د بقری محی ګرځولیو ښا دای جنس د بقری محی ګرځولیو احیا صفات د باری دی لہذا عجل نه اله جوړ کړ
بقره سره احیا د میت سیو نو د جنس د بقره اله ګرځولو نو عجل نه اله جوړکو او دویم دا چې دا عجل کان مسوغا من الذهب دې سونه جوړو او دا بنی اسرائیل د دنیا دارای مزاج لرو سروس پینو نه خدای جوړ کړو خو بابا عبدالرحمن فرمایي سده بوت وته سجدا سو دنیا تا بوت پرستی پرستار دی دنیا دا د دنیا پرستارانو خو سرمایه پرستانه ذهنیت لرو او عجل مسوغ من الذهب او ذهب د اعلی درجه سرمایه دیتنا اله جوړ کړو او درېما دا چې دا د موسیقۍ او د ټنګ ټکور ګروي د غانو دا د موسیقۍ عاشقان یو د ډول سرنا عاشقانو او دا عجل دا جوړو په داسې انداز چې دکې به د هوا لهر نه هوته نو مترنم اوازونه وته وتل خا چې هوا او پکین نه وته نو مترنم اوازونه به وتل مختلف د سازونو کې سمواونه به وتل ادا د موسیقۍ ګروي دګانو خدای په هیر کو دنه خدای جوړ کو او دا درېما خبره دا د امام الهند مولانا ابو الکلام آزاد رحمه الله دا اغوی دا عجل كانت آلة مسوغة من الذهب لها مجاريق كانت آلة مسوغة من الذهب لها مجاريق تدخل فيها الهواء فكانت تصوت مترنمة لقد باجي بغاقه دو خو شكل شكل دسخيو لذي آلي شكل لقد جاپان والا کر ریڈیو جوڑی تڑی وقت ٹماتر ہے لازکی قتل مت کل ریڈیو جوڑ کی سڑے وای کی نه اغه کلونه والا اسره لاس کی د اس شکل ول ورکړی بٹن ولوی ریڈیو ری د زمری شکل ورکړی بٹن ولوی ریڈیو وی داس یو الوا شکل د سخیو غګیدبا مترنم اوازونه وتل ثم اتخذتم العجل اله من بعدي وانتم ظالمون احال داري چه تاسو ظالمون مشركون بعبادته دا اعلى درجه ظالمان وي اي مشركون بعبادته على الظلم دا مانا پا شرك تفسير دا قرآن پا قرآن بانه منفصلا يا بني لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم ثم عفونا عنكم داي اغنیمت تخا ثم عفونا عنكم بیا غفوك لمنگ تاسو تا من بعد ذالکا پس دینا لغلكم تشکرونا دید پاره تا شکری آدا کئی تشکرون شکر الشکر هو العمل وفق عطاء الله شکر دیتا نوی چه سڑه تصبیر آوالی خدای شکر دیو شکر دیو شکر دیو شکر دیو شکر دیو شکر دا شکر مستقل کفر دی خواه پا دی انداز بانه دا شکر دا مستقل کفر دی نو شکر هو العملو وفق عطاء الله چه خدای در سره کم احسان کلی دا غیب مقتضیات و عمل کول دی دا شکر ویلشی نو لعلکم تشکرون تعملون وفق عطائی وعزاتینا موسی الكتابا دا بل نعمت وعزاتینا موسی الكتابا والفرقانا لغلکم تعتدون سلورم نعمت میں نرسر ادا کرو چی کتاب میں در کرو وعزاتینا موسی الكتابا وکرم موسی علیہ السلام تطورات والفرقانا دا فرقان دا فرقان دا وصف د کتاب دی
والفرقان آغا کتاب چه فارق د حق و باطل لعلكم تعتدون دید پارا تعتدون تصلون الى مطلوبكم چه تاسو دې کتاب په ذریعہ خپل مطلوب ته ورسئ هدایت معنا ایصال الى المطلوب وإذ قال موسى لقومه دا پنځم نعمت دا پنځم نعمت وإذ قال موسى لقومه پاوک چې موسى عليه السلام کو خپل تا یا قوم او قوم زما انکم ظلمتم تاسو زیاتې کړې دي ځانونو خپل باندې به اتخاذ کوم العجلا پنیولو تاسو اله اله فتوبو تاستوبو باسر الى باریکم الى خالقکم خالق بلتا فقتلوا انفسکم تاسو قتل کی انفسکم اخوانکم قتل کی خپل رونا اے لیقتل البریء منکم المجرمہ لیقتل البریء منکم المجرمہ بری دے اولگی مجرم دے قتل کی زکا چه قتل دے خپل نفس دا ممنوع دے عند الشرائع کلها دے ٹولو الہامی دین انہوں پا نزبانے بلکہ الہامی دین پرے دے اختراعی دین کیوں دے زان وجل دا جرم دے خوا تنہوں دے پاکستان قانون دے کنا انگریزان نے چکم پادشوے دے اگر کم پی پی سی کی زان لمستقل سیکشن دے خوا سویسائیڈ سویسائیڈ زان لمستقل سیکشن دے خودکوشی دا جرم دے سویسائیڈ دا جرم دے نو دیو جنا انفسکم منگا مو اول کا پس اخوانکم بانے اچھر تنا مرا واغستا ها غزائنا تائید ورطال تولی کئی وانفسکم بمعنى اخوانکم لقوله تعالی ومن آیاتی ان خلق لکم من انفسکم ازواجا نو در سری در نفس نا چکم جینای پیدای خود سری لوروی آخو زوجا جوڑی دے نشنالتا من انفسکم مانا من اخوانکم تاز ده اخوانو نمی تاسو لجوری پیدا کردی فقتلو انفسکم قتل کی تاسو اخوانکم فلیقتل البریو منکم المجرما ذالکم خیر لکم دا بیتر تاز ده پاراق اند پاریکم پنیز ده خالق ستاسو فتاب علیکم توب قبل اکرال لا تالاز تاسو انو والتواب الرحیم وعیس قلتم یا موسیٰ دا شپگم نعمت چه جواندی میکرهی ده مرگ نباد نعمت پکی ده سم باس ناکم ویس قلتم یا موسیٰ پاوک چوی تاسو موسیٰ لن نؤمن لکا هرگز لن نصدقن نکا هرگز منگستا تصدیق نکو حتی الا ان حتی پا مانا دو الا ان مگر دا نر اللہ چوینو اللہ تعالی جارتن غیانن جارتن غیانن فاخذت کم السوائکتو پس انی ستاصلا السوائکتو تندر السوت الشدید سوائقہ مانا السوت الشدید پس اونیس تاسو لا صوت شدید اولی اونیس فاخذت کم السوائق اولی اونیس بسوالکم ما لا تستطیعونه تاسو سوال ده غیر ممکن نو کرے ده غیر مستطاع مو کرے اخوا مسئلہ ده سواب ہوئی اخوا مسئلہ ده رویت الباری بسوالکم ما لا تستطیعونه او زی مخشری اخو معتزلی دے ای قریت الباری ممکن ہوئی نا زی مخشری اخو معتزلی دے رویت الباری ممکن ہوئی نا
ناغول فاخذتكم الصائقه بسوالكم غير الممكن زکه تاسو د محال سوال نه کول د محال سوال چې څوک یې نو خدای ور باندې چې غو باسي بیا ښه چې تر محالات سوال نه کې بغیر نو مونږ دې مقصد ته چې په حنفیت را شریک خو بل اعتزال ډیر ګډوډ دی خو په حنفیت خو زمونږ ملګری خو په اعتزال ډیر ګډوډ دی نو مونږ ورته نه بسوالکم ما لا تستطيعونه ستاسو استطاعت نو دانه چې دا رویت فی نفسی ممکن نو دغه سبب ثابتو چې رویت فی نفسی ممکن نه مسله د رویت الباری اهم مسله ده وانتم تنظرون حال داره چې تاسو قتل نو بسار به انشاءالله دا وایو ازمون دی عزیزان و تاسو لروجی پخ کری دی تاسو می اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه دوس اتنعمتنا ودعا عذابنا شروه نلوم بنره اغوز نجیناکم دویمو فانجیناکم دریمو واغدنا قلی کی عفونا سلورمو آتینا موسر کتاب پینزمو فتاب علیکم او شپګم د سمه بحثنا کوم وایس قلتم یا موسی په وخت چې وی تاسو او موسی لن نؤمن لک مونږ به تصدیق وکړو ستا حتا نر الله مگر ال چوین مونږه الله تعالی جهرتن حیانن فاخذتكم الصائقة ونستعصلا صوت شديد بسوالكم ما لا تستطيعونه زكاة السوال ده داس شئوكو چه داغي متاكتنو چه غروية الباري ده نو مسألة غروية الباري شرائط درویت پرائی کی چسترگر دیرائی دابوی بینا پا دیمانا چی دیکی باو شبکات او دری ماعات موجود وی کما فسر ذلک فی الحکمہ پردی وڑو کی کعب سرا داسترگر دو پردو تہ در تہ داغی نجوڑا دا او درې قسمه وبری دی کې او هر چې شرایط دی په ذات د مرئی کې نو مرئی به شی مادی او وی به دا شی زیلون او رانا با پریوزی پا ذات ده ده مرئی بانه سطح ده مرئی بانه او هر
هر چې شرایط د نسبت دی به دواړو میس کې نو دا مرئی با پا جانب مقابل کی ویرائی تا او دویم دا مرئی با پا جانب مقابل کی ویرائی تا بس دا مولی کب بس دا اوس چې دا شرایط موجودی نشه بلی دیشی هر چی زاد دا باری دی نو آغا مادی نده نو په سطحه د رڼا پرې وتو تصور نشته کېدلې په یو جهت کې ممکن نه دي نو د عقلیت د دې فلسفې په اساس معتزله او انکار وکړو د رویت د باری نه او وی چې رویت د باری په دنیا او آخرت دواړو کې ممتنع ده ذاتن او ممتنع ده وقوان نو رویت د باری محال وګرځو او دلیل د نقل نو ور باندې دا وي چې لا تدرک الابصار وهو يدرک الابصار او دیم دلیل دا وي فاخذتكم الصاعقه بسوال المحال تندر زکو علی چې د محال سوال نه وکول او دلیل په دعوی قال لن ترانی موسی علیه السلام ته وې مانو شکته مذہب دار سنت والجماعت اغی وی رویت د باری دنیا کے ممکن دے ذاتا ممکن دے ذاتا خو ممتنع دے وقوعا ہر چی پا آخرت کے دے نو دے واقعی ثابت تے پا نقل و شربانے دلیل دا آخرت وجوہ یوم اذن ناظرتن الی ربها ناظرہ او دیم دلیل حدیث تو مسلم شریف انکم سترون ربکم کما ترون القمر لیلۃ البدر او هر چی په دنیا کې دی نو ذاتی امکان شته
او دلیل لی پی دن آیاتو نا کم چه دا معتزلو پی استدلال لی ولده آیت نمبر 133 سورہ الاعراف